سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو، هیله من یم چې ټول راته روغ او جوړ اوسئ. په تېره جلسه کې موږ مرسته کول زده کړل. دا مو زده کړل چې مرسته څومره یو ښه کار دی او موږ باید تر خپل وسه او توانه پورې مرسته وکړو، هغه که په هره برخه کې یي. دا تېر درس و، که چا له لاسه ورکړی یي مخکینی ویډیو دې وګوري تر څو د مرستې په اړه باندې معلومات لاسته راوړي. او که چاته کومه پوښتنه په درس کې پیدا کړي، کولی سي چې وکړي کومنټ کې خپله پوښتنه مطرح کړي. په دې سره راځو موږ نوي درس ته. په نوي درس کې یو څه دي چې هر انسان باید هماغه مراعات کړي. که هر انسان دغه شی مراعات نه کړ، نو شاید ناروغه سي، شاید مړه سي، هغه ونشي کولی سم ژوند وکړي، نور ورڅخه کرکه وکړي او یا هم د نور چا خوښ نه سي. فکر مو ده که یو ماشوم ډېر چټل وي، خیرن وي، نو دغه ماشوم سره څوک مینه نه کوي، د چا نه خوښیږي، نه غواړي سي هغه ماشوم غیږ کې واخلي. حتی په دې برخه کې نو ماشوم باید چې پاکي، منظم وي، ښایسته کالي ولري، ښایسته منظم که لوبې کوي پاک سوتري او ډېر زیات ځان چټل نه کړي او تل خپل غاښونه برس کړي، مثلا مخلاص ومینځي. دا ټول هغه کارونه دي چې یو ماشوم چې شی کوي ډېر مینه ناک کوي، خوږوي او نورو ته. دا ورته ښایي چې راسه، یعنی دغه ماشوم سره مینه وکړه، یا هم هماغه خوښ کړه. نو په دې برخه کې موږ غواړو د پاکوالي په اړه باندې چی ولولو، یو شعر ولولو. پاکوالی څه ده، نظافت څه ده، موږ غواړو په دې شعر کې زده کړو. په دې لوست کې به موږ د شعر لوستل زده کړو، یا هم همدې ترانې یا نظم لوستل زده کړو، او نوې کلمې به زده کړو، او د پاکوالي په اړه به ښایسته جملې زده کړو سي. نور وروسته له دې خپله حفظ الصحه، خپله پاکي، خپل نظافت مراعات کړو، تر څو څوک رانه کرکه ونه کړي. هیڅوک باید له موږ څخه کرکه ونه کړي. یو د کرکې لامل دا ده سي خیرن واوسو، چټل واوسو. نو د دې لپاره سي خیرن ونه اوسو، چټل ونه اوسو، موږ باید څه وکړو؟ پاکوالی مراعات کړو. راځئ شپږ نویمه او نویمه صفحه خلاصه کړئ او تاسې دا انځور ته دقت وکړئ. یوه ښکلې ماشومه ده، خپل مخلاص مینځي، او یو بله ماشومه ده، آینې یا شیشې پاکوي، یعنی کور پاکوي. نو که چیرې موږ خپل ځان پاک ونه ساتو څه پیږیږي؟ ما درته وویل که چیرې موږ ځان پاک ونه ساتو، چټل واوسو، نو څوک مو نه خوښوي او کرکه رانه کوي. څوک ویلی شي چې پاکوالی څه ګټه لري؟ څه ګټه لري؟ حتما تاسو پوهیږئ. راځو درس وایم. شپږ څلوېښتم لوست ته پاکوالی وایم، یې تاسې راسره تکرار کړئ تر څو ښه مو زده سي. پاک ساتم لاسونه مې، پاک ساتم غاښونه مې، پاکې جامې اغوندم، پاک ساتم بوټونه مې، پاک خواړه اوبه غواړم، پاک ساتم ځایونه مې، پاک ژوند کې خوشحاله یم، پاک دي ټول کارونه مې، ښکلی په پاکي یمه، ګل دې کورنۍ یمه. وګورئ پاکي باندې انسان څومره ښه ښکارېږي او څومره یې د پاکي صفت او ستاینه کړې ده. دا او زموږ او د تاسې لوست د پاکي په اړه. راځو تمرینونو ته، یا هم فعالیتونو ته. دلته یې ویلي دي د پاک، خوشحال او ښکلي کلمې ضد پیدا کړي. ضد یعنی مخالف، صحیح ده؟ پاک یوه کلمه، تاسې فکر وکړئ ضد یې څه شی ده؟ خوشحال او ښکلی. دلته وګورئ پاک ضد څه شی ده؟ ناپاک، چټل، ناپاک. خوشحال ضد څه شی ده؟ خپه. ښکلی ضد څه شی ده؟ بدرنګ. دغه درې کلمې چې موږ یې ضد پیدا کړ. او که مثلا په تیرو درسونو کې موږ ویلي وو که د یوې کلمې یو توری تغییر کړو، څه کېږي؟ معنا یې تغییره کېږي. مثلا د دغه پاک کلمې که پ په نون واړو، کومه کلمه لاسته راځي؟ پاک. پ الف کاف لیکل کېږي. که وغواړو پ په نون واړو، څه کېږي؟ ناک. نو دغه یو توری څومره زیات توپیر پکې راولي په دوو کلمو کې. او همداسې راځو، ځینې کلمې یې درکړې دي، تاسې څه کوئ؟ دا کلمې به املا کاروئ. پاک، لاسونه، ښکلی،
ژوند ګل او داسې نور کولای سي دغه کلمې په کتابچو کې ولیکئ او جملې ورته جوړې کړئ. راځو کورنۍ دندې ته. په کورنۍ دنده کې تاسې د پاکوالي ترانه یا همدا شعر زده کړئ. کله سې مو ښه زده کړل راسې یو ځلې یې ولیکئ. کله سې مو ولیکل د فعالیت په برخه کې دغه پنځه شپږ کلمې سې درکول سوي دي، همغه کلمې په ښایسته او ښکلو جملو کې وکاروئ. وروسته له هغه نه بیا همدا کورنۍ دنده په لاندېني ایمیل ادرس راته راولیږئ تر څو زه یې هم وګورم. د نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب او لایک کړئ. تر بیا ښه وخت او ښه چلند.